عن انس رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك يا ابن آدم إنك لو آتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك به شيئا لآتيتك بقرابها مغفرة رواه الترمذي. موږ باب شروع کړو د امید باره کې د فضیلت چې د امید د الله تعالی نه انسان کوي د هغې څومره فضیلت دی او دا امید به او دا خوف یاره دا به دواړه یو شان دي د الله نه به یره هم کې او د الله نه به امید هم ښه ساتي او د مؤمن دا صفت دی کله چې د یېرې ځای راځي د الله نه به یره کوي او کله چې د امید او د رجا او د الله تعالی د طرف نه زیری راشي نو په هغې به خوشحالېږي او امید به کوي د الله تعالی نه خوف په هغې کې څه حدیث تېر شوي وو نننی حدیث کې انس رضی الله تعالی عنه فرمایي ما د نبي صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي چې نبی علیه السلام فرمایل او د نبی علیه السلام د الله جل جلاله قول ذکر کوو حدیث قدسي یا الله سبحانه وتعالی فرمای ابن آدم ته اے ابن آدم اے د آدم اولاده اے د آدم بچیا بېشکه ته چې ما رابلې زما نه سوال کې او زما نه امید ساتي وی غفرت لك زه به تا ته معافي کوم بخښنه به ته کوم علی ما کان منک اگر که تا څنګه عمل کې چې په کوم عمل باندې ته یې او زه د دې پروا نه ساتم د دې مغفرت بخښنه به تا ته کوم خو چې ته زما نه په حق او په څه چې توبه وباسي بیا وایي ای ابن آدمه ای د آدم بچیا که چېرته ستا دا ګناهونه د اسمانه پورې ورسي دومره ګناهونه تا کړي او بیا زما نه ته طلب د بخښنې وکړې نو زه به تا ته بخښنه وکړم بیا فرمایي که چېرته ته راشي ما ته په ډکه ځمکه د ګناهونو ټوله ځمکه دې په ګناهونو ډکه کړې ده مراد د دې نه کثرت د ګناهونو چې ډېر ګناهونه دې کړي او ته ما سره میلاو شي خو په داسې حال کې راته میلاو شي ما سره یې شریک نه جوړ کړی نو زه به تا ته راشم په ډکه ځمکه د دغې ګناهونو په مغفرت باندې څومره چې تا ګناهونه کړي د دې نه زیات به زه تا ته مغفرت تا ته متوجه کړم او ستا دا ګناهونه به ټول ما چې به تا ته مغفرت نصیب کړم نو د دې حدیث انسان تنبیه ده که چېرته انسان ډېر هم ګناهګار خو مؤمن او مسلمان نو الله ته یې توبه وباسي د الله نه دې ښه امید ساتي ځکه چې دا ایمان په د خوف او د رجا د امید په منځ کې د الله نه به یره هم کړي او د الله نه امید هم ساتي او څومره ګناهونه چې انسان کړي توبه په حق او سچه باندې وباسي الله جل جلاله فرمایي حدیث قدسي دی ټول ګناهونه د ده معاف کېږي هر څومره ګناهونه اگر چې د اسمانه پورې رسېدلي وي قال انس رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول نبي الاسلام فرمائل قال الله تعالى بيد الله جل جلاله قول ذكر يا ابن آدم اے آدم بچا انك ما دعوتني بشک تشي ما رابلي ورجوتني او زمانه امید ساتي سوالم زمانه کې او زمانه امید هم ساتي غفرت لك ذبتا تماتكم وخنا بتكم على ما كان منك ترشد كما عمل جتك په کوم عملي ولا أبالي وزف عواري دي نساتم دیو یا ابن آدم لو بلغت ذنوبك اے ابن آدم بچه کچر تستادا گناهون ورسی عنان السماء فات اسمان مراد تی ورزی بعض علماوی ورزی تی مراد بعض وینا اسمان پوره ثم استغفرتني او بیت ازمانا طلب د بخنه وکي غفرت لك وزبتا تا گناهون ما اے ابن آدم یا دب آدم بچه انك لو آتيتني کچر تسمع تراسی بقراب الارض خطايا فدك ازمکه د ګناهونو ثم لقيتني دې ته ما سره ملاو شي په داسې حال کې لا تشركوا به شيئا چې ته ما سره شریک په دنیا کې تانې جوړ کړي الا اعطيتك بقرابها مغفره زبراتما په دغه ګناهونو څومره چې تا ګناهونه کوي دا غي نه زیات مغفرت باندې به تعالی راته مې زتا مغفرت په نصیب کوم نو په دې کې حدیث کې دا اشاره علماء وایي چې څومره انسان ګناهګار او الله ته حق تقوا سچ توبه الله توبه دي الله به ټول ګناهونه معاف کړي بل خبره به دا ده چې الله تعالی نه او مؤمن هغه به خو امید الله نه ساتي
خو امیدونو به د الله نه ساتي خو بیا علما فرمایي په څه امیدونو باندې نه لري دا به نیک عمل هم کوي د الله تعالی رضا به له پر عمل کوي د نبي رسول الله طریقه به پر عمل کوي بیا به امید خطاتی دغه عمل په شرط کې پر کار کې نیک عمل شرط دی بیا به الله تعالی د پر دا نیت په صرف د الله رضا کې نور عمل خو شرط دی نیک عمل د انسان د نجات لپاره په دنیا کې شرط دی ځکه چې الله تعالی یو قانون په دنیا کې خو دی چې الله تعالی امر منل او د نبی په طریقه منل دا دوه خبرې انسان په دې دنیا کې کامیاب دی او هغه دنیا سره الله تعالی د کامیابی وعده خو دی الله تعالی موږ ته په دې باندې عمل کوو توفیق الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك صلى الله تعالى على خير خلقه